الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون
وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تبرك بالقرآن فإنه كلام الله وخرج منه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى اللهم بارك على محمد وعلى آل كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. عزیزانو، د متنی او د گرد و نواح علماء کرامو غیرو نوجوانانو مشرانو کشرانو رونو منگ نمخ کے هم علماء کرامو دو قرآن او دو سنت خبر وکڑی. دا دور د مسلمانانو دراوی خیدلو او دروی خولو دور دے. سوارلس نیم سوا کال وشو یو حدیث مبارک کے رازی پا فضائلو کی علماء کرام ذکر کئی چه د سحر کلا مسلمانانو د مانځه وخت شي نو شیطان په سړي باندې وا زړه بړستن واچي او بیا رو رو تپکی ولا ورکي چې منګو تاسو ټپول ورته وایو. نو هغه ورو ورو ټپولو په نتیجه کې سړی ښه خوږ وده کي او د مانځنه یې پاتې کي. یهودو او نصاراو په مسلمانانو د ډېرو زمانو نه یوه زړه بړستن اچولې ده او ورو ورو والا طبقه ورکی او د وده کولو کوشش یې شروع کړی و. هغه ټپول کلا د فلمونو په شکل کلا د ټي وي ګانو په شکل کلا د وی سی آرونو په شکل کلا د تاش او د جواره په شکل کلا د شطرنج د مهرو په شکل
کلا مسلمانانو کی وڑو او غٹ اختلافاتو اچولو پا شکل کلا غیر اہم خبرہ میستا را غرزول او دیر اہم خبرنا مخ اڑولو پا شکل دائی وا سلسلہ دا 1450 سال نہ جاری دا او ہر وقت یہود و نصاراو دا مسلمانانو دا ایمان او دا غیرت دا و دا کولو کوشش کرے دے بیا د مسلمان د غیرت او د بیدارے او د عدم بیدارے د امتحان د پارا پا ہر دور کی یہود و نصاراو د امتحان پا شکل بازی کارو نکڑی دی چکلے ہم د امتحان پا شکل د ترمامیٹر د چکولو پا شکل یو کار کڑے دے نو مسلمانانو ولا یوادا سے سپیڑا پا مخور کڑے دا چی دا هغوی دا تجربه شوی دا چی لاو دنوی زما پا خبر پوئے گے چی څوک نہ پوئے گئے لاس پور تکے خیر ویخی ہے ہر دور کے مسلمانانو د غیرت قتلو د پارا مختلف ڈوزنو استعمال ولو نباد کلا ہم چی ہغوی دا مسلمانانو رگ باندے گوتا خیدام کلا ہم چی دا دوی ٹیمپریچر چکولو دا پارات یہود و نصوارو دا خپلی بے دینے ترمامیٹر دا دوی ہوگی لاندے یاد جب لاندے خیدے نو باز بیدار مغزا قرآن دوستا عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولدا سے سپیڑا ورکڑی دا چی ہغوی لاہرا خبر یادا شوی دا پتہ لگے دلے دا وہی پانی میں عکس دیکھ کر خوش ہو رہا تھا میں پانی میں عکس دیکھ کر خوش ہو رہا تھا میں پتھر کسی نے پھینکا تو منظر بدل گیا دوی چی کلاہم تصور کی د شیخ چلی و بادشاہی جوڑا کڑے دا چی مسلمانان باودکو او د دوی غیرت باودکو او د دوی ایمان باندے بڑکواچو بیا باغینا پس کلا د قرآن شان سرالو بکو نو کلا بد رب العالمین بی عزت یعنی کو العیاذ باللہ کلا بد جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم توہین سرلو بکو کلا بد صحابہ کرام توہین کو کلا بد امہات المؤمنین لپٹی پسر باندی لرکو او کلا بیوکار کو کلا بل لیکن ہر وقتی مسلمانانو دا بیدارے مظاہرہ کڑی دا او دا قرآن دوستے مظاہرہ کڑی دا او حقوی تیدا خود لی دا چہ خبردار ہم ابھی تک زندہ ہیں
ہمارے دل و دماغ کے اندر تاحال قرآنی آیات چمک رہی ہیں، لیکن اس بالآخر ڈیرہ دا جڑا خبر دا اور دیر دا فریاد والا مقام دے۔ اے غیر مسلمانانو، اے مشرقنا تر مغرب پوری کلمی ویلو والا خلقو، یواز افردو تا ہم نوایم، یواز پختنو تا ہم نوایم، یواز پاکستانیانو تا ہم نوایم، بلکہ دا تمامی دنیا آغا خلق توایم، چاچے سہارنا تر بگا پورے چگے وحلے دا بیوی چے الہ العالمین تاخویل چے بہار آشی زبدر شما، تاخویل چے بہار آشی زبدر شما، دروغ جنوی بہار تیر شو ترا نغلے، آرہا مسلمان چاگا کلمت طیب وائی، آرہا مسلمان چاگا دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا عشق و دا منی دعوی کئی، آگا سڑے چاگا وی چکد ظلفو دیو تارہم بلا سراغ محمدہ، کد ظلفو دیو تارہم بلا سراغ محمدہ، یو اختبد پدرس جہان ورنکڑما، کلوئی کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہان چیز ہے کہ یا لوح قلم تیرے ہیں، آرہا مسلمان چاگا کلمات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وائی، واغا دنیا کے ہمیشہ وائی، چی دستائیو اختبان دے بزر زلزان قربان کما، اے پیغمبر استا نبی، استا نبوت استا مینا استا محبت زمنگ زڑنو کے آغو مسلمانانو تخاص کردہ وائم، چی خپ غور باندے واوے، واللہ چی آغا زرب رستن، چی چوار لسنیم سوا کال کیگی چی منگ باندے اچھولے وا، او بار بار ٹپکیانے رکھولے، او منگے دود کولو کوششے کولو، کلے دا ٹی وی پا شکل باندے، کلا دا وی سی آر پا شکل باندے، کلا فلمونو پا شکل، کلا بالی ووڈ پا شکل، کلا ہالی ووڈ پا شکل، او کلا دا نیٹ پا شکل، او کلا دا فیس بک پا شکل، او کلا پا وحربا، او کلا پا بلا حربا، مختلف حربے استعمال والے صرف دا دے دا پارا چے مسلمان ادشی، دا دوی غیرت ادشی، دا دوی ایمان ادشی، او دوی دا سے ادشی چے منگ سغوارو حق بکو۔ اے مسلمانانو، نن پا سچا حقوی کامیاب شوی، نن مسلمان ودشوی، نن مسلمان دا خپل دین نا خبر نوے، نن مسلمان دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس نا خبر ندے، نن مسلمانو تا دا پتشتا چیر جی فلنے شیشتا دے ہو کفلنے شے نشتا، او زمنگا پا محلاتو کے، زمنگا پا کرنو کے، زمنگا پا کلو کے، زمنگا محلو کے، پا وڑو وڑو خبرو باندے خلق جگڑے کئی، یر جی دعا شتا و دعا نشتا، یر جی بزرگان رسے دے شکن شیر رسے دے، یر جی قبر مدد کولے شکن شکولے، یر جی مالگا چول جائز دی کن دی جائز۔ اے مسلمانا تخلاو
سپورے قبرنو باندے تاویگی تخلاو سپورے مالگو باندے جگڑے کئی تخلاو سپورے جماعت کے دعا مسئلہ حل نداو تخلا ترو سپوری فروعی مسائلو کن خطائی وظالم استا اللہ سنے قرآن واغستا تا قرآن پر خیری ستاود کی دل داندا چتوئی چیزسترگی غڑاو ما داود کی دل ندی چتوئی چیزخو خبری کم روان یما زخو ودنیم یرجی فلانی زیکی دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمتی وشوا یرجی زور باند خبردار اما حالتا دا نموس رسالت سرا بے وفائی وشوا زور باند خبردار اما یرجی فلانی زیکی کاروشو منگا احتجاج اس کرے دے یرجی منگ جلوس وستے دے نانا یاد وساتا ستا بیداری استاود کی دل ستا غیرت و ستا بغیرتی دا دیتا نوائی چه تبی دا بیدار استرگی غڑوی نتویخی نانا کلا چه ستا مخ دا قرآن کریم نوا وقتا ستا خزل قرآن نورزی ستا نرل قرآن نورزی ستا بڑاگان قرآن نا خبر دی ستا نوجوانان قرآن نا خبر دی بس داستا او دکی دل دی چشے دی پزور وائے چشے دی نامرالک پزور وائے دا چشے دی قرآن کریم وی وہادا کتابون انزلنا اید متانو غیر مسلمانانو اللہ جل جلالو اعلان کئی ہاذا کتابون اے خلق دانا اشنا کتاب دے فیس بک ہم یو کتاب دے نیٹ ہم یو کتاب دے اے خلقا ڈائجسٹم کتابو ندی اے خلقا مخلوق چی لکلی دی آغا ہم کتابو ندی اللہ فرمائی چی داد چاہ کتاب دے لگو رو ہوا ہے ماوری دلی دی چی قرآن نم تیز واق لے او دست سڑی ماتی گی رشتی آدھا چی چو کوئی چی ماتی گی اور سر اللہ سپورتا ہے نماتی گی نو بے پزور والی نم ناخل ہے پیمان آیا رب العالمین فرمائی چھے دا کتاب چھے ماں نازل کڑے دا چشے دے لگ پزور آئے چشے دے اللہ فرمائی وہادا کتابون داخو محترم کتاب دے انزلنا اللہ فرمائی کتابونا بستا پلار لکلی وی زبستا نکلی زبستا شیخانو لکلی زبستا مشرانو لکلی دا چا نازل کرے دے دا دی نازل اولو والا چوک دے اے دا متانو غیر خلق دا دی کتاب خوخولو والا چوک دے پا خلقو باندی دا قرآن فرض کولو والا چوک دے اللہ جل جلالہ اعلان کی هذا کتابون انزلنا مبارکن اللہ فرمائی تم تو برکتوں کے پیچھے بھاگنے والے ہو اے ہو خلقو چی تاسو دا قبر پو مالگا کی برکت لٹوے تاسو پا جنڈو کی برکتو نہ لٹوے تاسو دا خلقو لاڑو کی برکتو نہ لٹوے یہ جی دادر دیندار سڑے وے یہ جی تو کانی لگیرا تکا یہ جی زمان معشوم تم کا ستان لاڑو کی برکت تے اللہ جل جلالو فرمائی تبا مبارکن دا برکتن والا کتاب چشے دے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علا کل شیء قدیر اے خلقا برکتن گوری دا خلق اللارو کے گوری
وظالما پا مڑو کے گورے وظالما دا قبرنو پا مالگ کے برکت لٹوے اللہ جل جلالو فرمائی دا برکتنو کی طاعت سے شیرے مصدق الذی بین یدئی اے خلقا دا خدا سی کتاب دے 1,24,000 کم و بے شمبے آچے کم اللہ را لگلی او چالے کم کتاب نور کڑی کما مسلد توحید چور کڑی دا ہر یو پیغمبر دا آواز لگولے دے چلا الہ الا اللہ نشتا لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق اے خلقا دا برکتنو والا ذات سوک دے ہر جینا پا ہر چا باندے نظر کولو والا سوک دے دا مرزنو ورکولو دا شفا ورکولو والا سوک دے ہر جینا دا ہر چا آواز وردلو والا سوک دے اللہ جل جلالو فرمائی مصدق الذی بین یدئی تجھ سے پہلے جتنی کتابیں نازل ہو چکی ہیں سمرہ انبیاء کرام چراغلی سمرہ رسولان چراغلی چاہم چھ مسئلہ بیان کرے دا چاہم چھ اللہ طرف تبلن کرے دا چاہم چھ دا مخلوق نظر دا مخلوق نہ اڑولے دے خالق طرف تیڑولے دے اللہ فرمائی دا قرآن دا حقو تصدیق کولو والا کتاب دے ننو ہم سترگے وغڑوا مولیان پا گیرو ما پی جانا مولیان پا پٹکیو ما پی جانا مولیان پا نمونو ما پی جانا مولیان پا پٹکیو ما پی جانا مولیان پا مدرسو ما پی جانا اے خلقا مولیان پا پارٹیو ما پی جانا ہے اے خلقا قرآن کریم آئے علماء کرام پا مسئلو پہ جانے سوچے دو قرآن مسئلہ کئی کدرنگ توروی زمنگر اور دے سوچے قرآن تبلن کئی کاغد بل قوم دے زمنگر اور دے کم چھے دا اللہ کتاب بیانئی کاغد بل ملک دے زمنگر اور دے کم چھ رب العالمین طرف تبلن کئی کاغا ہر قوم سر تعلق لری اغا زمنگر اور دے اللہ جل جلالہ فرمائی دا قرآن کریم دو طول انبیاء و تصدیق ولو والا کتاب دے امدارنگی دو علماء و تصدیق ہم پکی پروتے چو قرآن سر سیدہ روان دے د چاچے مسئلہ قرآن سرا برابر دا د چاچے دعوت قرآن سرا برابر دے تبلیغیان مختصر خبر کئی رب ناد کی دو یقین مخلوق ناد نکی دو یقین پیدا کے اے خلقہ منگتی زریگو او کنا لگ پزورو آئے منگتی زریگو او کنا منگے تصدیق کرو او کنا لگ پزورو آئے منگے ملگریو او کناب دا صرف پدی وجہ چاہوئی خبرہ قرآن سرا برا برا دا اے خلقہ خلق مپے جنے پا شکلنو باندی یرجی کداسی ٹوپے وینو دا بخمولاوی یرجی کا پٹکے وحلوینو دا بخمولاوی یرجی دیو بان سرے چھ تعلق وی دا بخمولاوی یرجی سپین لباس چا غستوی دا بخمولاوی گیرے چلو یوی دا بخمولاوی یرجی چوبے چا چولی وی دا بخمولاوی یرا دیو بند چے پاس وی دا بخمولاوی نانا ہیچ ضروری ندا مصر کے لولو علماشتا اگوی دیو بند پی جنی ہمنا عربوں کے لولو علماشتا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا ایمان ہوایا آغا ستا پشان پٹ کے وہ جوبا ستا پشان دیو بند آغا لی دلے وہ نانا اللہ فرمائی
دی چه دا چا تصدیق قرآن کئے چالا چه قرآن گوتا اگدکی دا چا مسئلے باندے قرآن تصدیق ولگئے سوک چه دا قرآن مسئلہ بیانے سوک چه امت قرآن طرف تراغواری دا حق پرست سڑے دے دا خکولے سڑے دے کرنگا تور دے نو دا خکولے دے کچرے بدرنگ دے دا خیستا دے دا کار چنگ دے ہر قوم سرے تعلق دے اللہ جل جلالہ دوست دے دا کجون دے دے ہم دا اللہ ملگرے دے اللہ دا ملگرے دے او کدا مرشی دا مرد دربا آواز کئی چی کرو کجبین پہ سرے کفن کے اغیار کو یہ گمان نہ ہو کرو کجبین پہ سرے کفن کے اغیار کو یہ گمان نہ ہو کہ وہ غرور عشق بانک پن پس مرگ ہم نے بھلا دیا اے خلقہ قرآن داس شیر کلچ تاویل دے ستا خدا قرآن نہ خبر دا ستا زوے قرآن نہ خبر دے ستا مشر قرآن نہ خبر دے ستا کشر قرآن نہ خبر دے یہود و نسوارا ستا پا عقید باندے شب خون واہلے لگ پزور وائے شب خون واہلے حملہ کولے ختم نبوت خلاف سازش کولے نشی دا ذکر کیگی چھے تو قرآن نا خبرے تا دا رب کلام پر خیرے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کما معاشرہ کے چراغے اے دمتنی مسلمانانو علماء کرامو نا پختناو کے واللہ چھے کما معاشرہ کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑے ہو آغا معاشرہ کے دا شرکیاتو کمے لگ پزور جواب را کے دا شرکیاتو کمے دا بدعاتو کمے دا بدکاریو کمے بدم نیو کمے الغرض ہرچ پکیو خوالا جل جلالو آگے معاشرتا دا جوڑا ولو دا پارا دا سدھارا ولو دا پارا راہ راست راوستلو دا پارا کگینا بچ کے ولو دا پارا نیغلار باندے رونا ولو دا پارا مور پلار احترام پہ جندلو دا پارا دا مشرانو وقار بحال کے ولو دا پارا بدمنے ختم ولو دا پارا امن برقرار ستلو دا پارا ختمی نبوت تسلیم ولو دا پارا خلق جہنم نہ بچ کے ولو دا پارا جنت تا دا بطللو دا پارا رب العالمین سے شیرہ ولے گلو آواز میں کمزور ہے سے شیرہ ولے گلو قرآن راولے گلو بیا اعلانو کو وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا اے خلقو صراط مستقیم پس روانے منڈے وہے طول عمر تلاش کے اے بوڑا بابا زوان سڑیا آر یو سرے چھے کلانا پخو بدو باندے پوئے مانز کے ولاڑے دا اللہ حمد و ثناوائے دا اللہ تعریف کہے یا رب العالمین تا سوال کہے اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ مولیانو نمی تمنشتا اے اللہ طالبانو نمی تمنشتا اے اللہ معلمینو نمی تمنشتا اے اللہ دے دنیا پا خلق و اعتماد نشتا رب استاغنی علم چاسر نشتا اے رب استاغنی دلار خودلو والا چوک نشتا اے اللہ تا تسوال کوما اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ مولیانو خو جگڑا سوک وئی چھے دا پا باطل ہے بل وئی چھے دا پا باطل ہے یو وئی چھے دا پسی مونز نکے گے بل وئی چھے دا پسی مونز نکے گے یو وئی دا قبر خاوری چھٹلو کے برکت دے بل وئی چھے دا شرک دے اے اللہ زخو پا یودوانا پوئے گا مام
پروردگار عالم استا حمد و ثنا میں بیان کرا اے اللہ تا تسوال کوما اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ نیغلار تراتا وخایا مولیانو جگڑا دا نیغلار نمعلومی گے اللہ پا ایمان وایا اللہ جل جلالہ صراط مستقیم کی چشیرہ ولے گلو لیک پزورو آئے چشیرہ ولے گلو بازی بوداگان جواب نکی کی دیشی شکیوی دا چاچے شک تے لاس پورتا کے چیزا قرآن بصراط مستقیم نہیں شتمو شک نو بیاتا دا چا خلماتا یا غی پورتا کے خلیمو مروغی دی شک مهم نشتا بیا بداوائے چی اللہ صراط مستقیم کی چشے نازل کر چشے نازل کر الحمدللہ یہود نسواراو ستاو دا کولو دا پارا یہود نسواراو ستا غافل ولو دا پارا دا نشی گلے استن استعمال نکڑی یہود نسواراو ستاز مریانو دا کولو دا پارا نور چه زہر استعمال نکڑل دا یو کاریو که چی مسلمانانو نے قرآن کریم دلا سواغست ورطویوی چی نا صرف تلاوتی کوا دیر ثواب پہ ملاوی گی ترجمی تے ضرورت بار بار پا بیاناتو کی دا خبر کوم چی دی علماءو نا پختناو کے کم چی زمانگ ملگری دی دوی نے مکوے کم چی دا منگ پسی دمرا غنداری ولی چی شیوتا ویلے کی گیا لکا دا دمرا شیان چی ولی کانی ولی اگو نا پختناو کے ورطاوی چی مولی صاحب ستا دے دا اللہ پا ذات باندے قسمی پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرامو کے دا حق پا شاگردانو کے یو صحابی را تاوخایا چی اغل دا قرآن ترجمہ نورد لبس یو را تاوخایا سمرا کچالا معلومی منتدی وسو خی یہ ہمارے علم میں اضافہ ہوگا نجی یا خطول عربو اللہ اللہ شیطان ہر چا سرا ناستے دا جب لاندے سر باندے پاسا وہ گو باندے پاسا من شیطان کے نولے دے شیطان ورتخی اخو عربو جی اسی تاسو پا ایمان ہوا ہے صحابہ کرامو کی دا عجمو صحابہو کنو دا ایران والاو کنو دا فارس والاو کنو دا روم والاو کنو دا حبشو والاو کنو عربنا علوا عجمیانو کنو اگوی کی یو خواہ چھ دا قرآن ترجمینی کڑیو بیخی پہ نا پیدان پڑھو شتا نو چه نشتا نو بیا دا تد کم مرض دوائی چه پشپیتو کالو کی قرآن ترجمہ نکای ولی نکای یہ رو پنچ پیریان خلق ندی پنچ پیریانو پسی بلا ور پسی کا چشه ور پسی کا دو درے ور پسی کا اڑو پنچ پیرے نشی تالا منگ چشه وایو منگ چه سوال کو قرآن کریم در باندز دکو نفرتون بده ختم شی مقام بدے اوچت شی ہر سڑے داوئی چی زماد مرتبہ لویشی جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کے یو کسو دیر تکتورو بے انتہا تکتور سڑے ہو ظاہر نامائیوا سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلق بکنی نا نفرت کولو خلق با لریتے نا تیرے دل ولی غریب ہمو آغا بدرنگا و تکتور ہمو کم زیبان دی بچے روانو نو خلق با کوشش کو چے لریتے تیر شی غریب سڑینا دا خلو بویزی غریبانان مو چرتا لی دلی دی چاچی لی دلی دی لاس پورتا کی شکر دے چی لی دلی مو دی اللہ اکبر ننم معاشرہ کی دا غریب ہیچ مقام نشتا باہر صورت
سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار کے روان دے خلق تے ڈڑکئی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سر ناستا پاستا کئی دا اللہ کتاب لولے آغا کتاب چھ قرآن وئی چھ مبارکن دا خود برکتنو نڈک کتاب دے دا خدا سے کتاب دے چھ پخپلا ہم دیر وچت دے او دا چھ چوکی وئی آغا سڑے ہم وچتے ورفعنا لک ذکرک جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا چھ قرآن ور باندے نازل شو کلا چھ معلم دا قرآن شو کلا چھ متعلم دا قرآن شو جبرائیل امین نزدکی صحابہ کرام تیخائی رب العالمین نزدکی مخلوق تیخائی رب العالمین وللویا درجہ ورکڑاو کنا قرآن سڑے اچھتائی وہ معزز تھے زمانوں میں حامل قرآن ہو کر وہ معزز تھے زمانوں میں حامل قرآن ہو کر ہم ذلیل خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکینی پاسی یو دوٹی کی دو قرآن ترجمہ ازدکی بازار کے روان دے خلق تے لری لری زی آجز یو زے کی ولاڑ دے کلبل زے کی ولاڑ دے چوکر سر ناستا پاستا نکی چوکر سر تعلق نساتی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازار تتلیو لری زینے اولید سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یواز ولاڑ دے پیغمبر علیہ السلام شاہ طرف نراتاوش او دا سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سترگو باندے گوتے کے خشاہ طرف نا قرآن سڑے اچھتائی دمرے وچت کی چھ دا محمد مصطفیٰ غیگی لے ورسائی سوشی لے ورسائی اللہ اکبر سب ناکارا خبرو مسلمانان اخپل زندگی ضائع کری سب ناکارا خبرو باندی اخپل عمرون ضائع کرل او آغا بیش بہا خزانہ او آغا ناشنا کتاب چھ دا آغا الحمدللہ والنسطر والناس پورے ایچ قسم تا پاگی کے اختلاف نشتا پاگی کی جنگ نشتا پاگی کی جگڑا نشتا پاگی کی کمزور خبر نشتا پاگی کی دچانا نفرت نشتا چا سر دشمنی نشتا رب العالمین سر ڈائریکٹ تعلق دے انسان جوڑی گی خودی قرآن تا مسلمان مخ وانڑا ولی یہود و نسواراو پہ دوائی استعمال کرے دا کامیاب دی کا کامیاب ندی کامیاب دی نن کا دے معاشرہ کی پدے پنڈال کے زوام چھ چوک مسلمان دے چا کلمہ ویلے دا ہر یو سڑے باولا سوچت کی کہ زوام چھ چوک پا اللہ مین دے اور سڑے بالا سوچت کی چوک پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندے فدا دے ہر سڑے بدولا سا اچت کی وہ کورتاو میں ویچ دا اللہ کتاب پا ترجمہ چاوے لے دے پا ایمان وعدی مجمع کی بچو کسان لا سوچت کی دیر لگ خلق دا سے داو کنا دا حلقہ زدہ خبر رشتیا کوم دا سے دا نو یہود و نسوارا کامیاب شوی دی پخپل کوشش کی کندی کامیاب بدترین قسم کامیاب دی مسلمان وہ دا کڑے دا اللہ دا کتاب نے لرے کڑے دے او معشوم کلا چھ دا پلار گوتی ننی ولی او دا سر پلار روانی دی مشوم نا چوک غلط استفادہ نشی کولے دا مشوم چوک ورکولے نشی دا مشوم چوک وجلے نشی دا مشوم چوک سپوتا چولے نشی دی مشوم سر ہیچ قسم تا ناروا سلوک نشی کولے خو ککل دا گوتی نا دا پلار گوتا خلاص شوا
او د پلار ګوته لاس نه ووته او د تنها په ګلې او په کوڅه او په غره او په صحرا کې روان دی نور خو لا پرېږده د ګیدړ په شان شی هم خوړلی شي او که نه شي خوړی مسلمانه ستا لاس نه د قرآن ګوته خلاصه شوې ده مسلمانه ته د قرآن د جلۍ نه لرې شوی پیغمبر علیه السلام د سیدنا ظاهر رضی الله تعالی عنہ باندې سترګې پټې کړې هغه ته ځان خلاصولو چې دا چا راونیولما ځان خلاصولو سړی باندې چې څوک سترګې خلاصي کړي نو خلک کوشش کوي چې لاسونه یې لرې کړي مخ ور واړوي پیغمبر علیہ السلام آواز کو من یشتری العبد څوک دې کا غلام اخلی غلام خرڅاو ما ټوکی ور سره کوي الله الله قرآن سره کینا قرآن سره ملګری شه محمد مصطفی بده یار شي هغه به دې غېږې له رانږدې کړي هغه مبارکو لاسونو ته به ورسېږي هغه ورته وایي من یشتری العبد څوک دې که غلام اخلی ما سره غلام ور سره دی هغه ورته وایي چې د الله رسوله کله چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم آواز مبارک واورید نو ځان خلاصولو په ځای باندې شاته زور کوي پیغمبر علیه السلام سره خپله شا جنګوي ځان ور سره سولوي الله الله دا څومره لوی مقام دی دا څومره لویه مرتبه ده چې د محبوب خدا صلی الله علیه وسلم غیږه کې انسان وي په ایمان وایا دا مقام په کربونو ارزان دی او که نه مړه اواز دنه نه وځي څه چل دی ماښام ډوډۍ به یې درته نه وي منلي تاسو ته خو پته وي چې ډوډۍ نشته ځکه به خفه وایې که نه خپلو کورونو کې شته خفه کېږئ ما میلاو بشي لہذا پیغمبر علیہ السلام چې وپېژند شاته پیغمبر علیہ السلام سره ځان په سولولو ورته ویل یا رسول الله ما خرڅوې زه خو ډېر ارزان یما ما خو به څوک وانخلي زه خو ډېر کمزوری سړی یما که چېرې زما قیمت ولګوې زه خو ډېر بې قیمته یما زما څه قیمتي ته ما خرڅې زه زر ستا غلام یما خو ما به خلق وانلي هغه ورته وی ولکن عند الله لست بکاسد ای ظاهره ستا خیال دا دی چې زه ډېر ارزان یما زه ډېر کمزوری یما زما قیمت نشته ولکن عند الله لست بکاسد ای ظاهره د رب العالمین په نس باندې ته ارزان د څه شي په وجه هلکه د څه شي په وجه نن کالونه وشو مولانا تلا محمد صاحب دامت برکاتهم مولانا سراج صاحب دامت برکاتهم او داسې نور حق پرست علماء دی متانو او د گردو نواح کې دا غوی خوله وشلې ده دا غوی جبه ستړې شوه ای خلقا په ایمان وایه دوی تاسو نه چرته قرآن نه بغیر بله مطالبه کړې ده د دوی صرف دا مطالبه ده چې خلقو څه شی ولولې یره پنجپیریان دي یره وهابیان دي یره بریلیان دي و د خدای بنده پرېږده دا خبرې نه چې پنجپیری شي نه دې دیوبندی غواړمه نه دې بریلیت ته رابلمه نه دې پنجپیریت ته رابلمه ای د ماتنو خلقو موږ تاسو څه شي ته رابلو الله الله په قرآن کې د چا اختلاف شته داسې خلک شته چې هغه وایي چې دا ښه کتاب نه دی
صحابه کرام ورونه د څه شي په وجه جوړ وو نن کفار یهود و نصارا ہر طرف نہ راتاویگی زما استا امتحان اخلی چه گورا مسلمان غافل شوه دیو کنا نشے پہ باندے اثر کرے دیو کنا ود شوه دیو کنا آغستا امتحان اخلی ہر طرف نہ غتا آواز ورزی چه سڑے ود دے چه شوه امت محمدیہ مڑ دے ود ندے مڑ دے چه شوه دا ځان له خبرې دي چې کله مولا سړی تاله صفتونه کوي او غیرتي خلقو او نوجوانانو او تاسو کې داسې غیرت دی والله که په من کې دومره شته په ایمان داسې دا و که نه ده هلکه رښتیا وایم که نه وایم چک هم نشته جدا خبره ده چې مولیان به موږ له پالشې ولګوي عالم خو مجبور دی چې زما استاد تعریف وکړي چې زما استاد تعریف ونه کړي ما ورته بیان نه اورو خبرې ته هم نه کینو حقیقت داره که آغا دیر ہوئی چی تاسو غیور خلق ہے منگ نا غیرت کھڑی کڑی ولی بنیادی وجہ سے شہدہ قرآن کریم دا قرآن کریم اللہ را لے گلے دے دت شید پارا اللہ فرمائی وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا رب العالمین قرآن را نازل کا و بیائی ورلت تعریف ہو کچھ دا دا برکتنو والا کتاب دے دا تصدیق ولو والا کتاب دے مقصد و غرض یہ دے چوک دا و نوائی چہر جی قرآن خو اعلیٰ کتاب دے نو چاختنو کی بخ اعلیٰ کار کئی و ایمان و ایدہ غزمان سوچ دے و کنا دے اے دا سوچ من کی چا پیدا کرے دے دا زمانگا دا خپل کور فکر ندے دا اغیار و افکار دی چی پا منگے مسلط کری دی آزان لخبر دا چنن خپل خلق دمرا لری تلی دی چی کچری یو مسلمان یو عالم یو حق پرستا خبری کئی خلقو بدی لئی اللہ فرمائی چی تعریف دے دا قرآن واورے دا چرتا شیطان در باندے دا محنتوں کی چیر جی دا دمرا اعلیٰ کتاب دے نو دا خوبا عشق و معشوقی کی دیر اعلیٰ کار کئی یہ جی دا خود کلام کی خود سکا میں نشتا مولا دا سی تاویزو کا غپلنی دے کی پا جنے باندے مینیم دا خودے لیونیا چی مولا پتا باندے پردے لور میں نولیشی 200 روپے و 500 روپے والا تورکے زما خبر باندے پوئے گے چی مولا کی دمرا طاقت شتا چی اغا پردے لور پتا مین اولیشی نو دے پا نواز شریف والی تاویز نکئی چی اغا پتا مین شیروغا فکٹری والا ورکی چبا طول عمر دے تاویزنو تناستی خبر پوئی
بار لري کې کسان ولاړ دي ټول مرګري قربانیو کې خیر الګ تک تنکي نه مخ کې راشه چې ټول ته مختصر خبره کوم ډیر نشته بس لنډه خبره اخیری خبره وخت لګ ده مخ کې راشه هر مرګري مخ کې کوشش وکړي تبلیغیان ولې اخر کې سره مطالبه کوي بس د قران مطالبه کوي نوري خبري ختم شوي نو بهر الله جل جلاله د قران کریم تعریف وکړه رب العالمین تداوامو د خپل بندگانو پتا دا چې داسې وخره روان دي خلق به د قرآن د لوینا د قرآن مقامنا او د قرآن د مرتبه نه به خلق غلطه فایده اخلي څوک به ورته وایي چې ګوره دا خود الله کلام دی دې کې د عشق معشوقې بهترین تعویذونه دي څوک به وایي چې ناجي دا د میډیکل سٹور په شانتا د بیماریو ډېر لوی علاج دی یره جی دا قرآن فلانی چیز د پاره ډېر اعلی دی الله جل جلاله د دې مقصد بیانوي الله فرمایي ولتنذر ام القرى ومن حولها اے پیغمبرہ قرآن اوچت برکتونو والا کتاب دے دا د تمامو انبیاء او د تمامو کتابونو تصدیق کولو والا دے مقصد و غرض و غایت دا دے چت د مکه خلق او دینا گیر چپیر خلق ویروی پچشی باندے د قرآن مقصد دا دے چتبتی بل سڑے یروی یو سڑے گناہ کئی تبا دو قرآن آیت ورطا ہوئے وہ بیروی یو سڑے بشرک کئی تبا دا اللہ دا توحید آیاتو نورتا پڑھاو کی وہ بیروی حقی لارے نبی رواڑی یو سڑے بدکاری کئی تبا پا قرآن باندے ویروی زنان بیرا واڑوی یو سڑے بغیبت کئی تبا دو قرآن آیاتو نورتا واورائی سزا گانے باورتا واورائی تبے د غیبت نرامن کی یو سڑے با قتل کئی یو سڑے با نفرت خورائی یو سڑے با خلقو پسی با دیر دیوائی د خلقو عزتو نبلوٹی تبے د قرآن پا ذریعہ باندے ویروی اللہ فرمائی وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى ومن حولها اے خلقو د قرآن مقصد دا دے د خلقو یرول د قرآن مقصد د منتاویزنا قرآن مقصد د پیسورا گنڈول نوی د قرآن مقصد گورا بنگلے و محلات جوڑول نوی د قرآن مقصد خلق د ځان مریدان جوړول نوی د قرآن کریم مقصد خلق باندې ځان منل نوی په خلق باندې د چا منل دی نن سبا مولیانو پیرانو لدا عذاب لګېدلی دی چې هر مولا او پیر دا کوشش کوي چې په خلقو ځان مني څه شی مني د پیرانو په سر ولې دا خلق تباه شول پیری مریدی ولې موږ خلاف یو هېڅ جګړه مو نوره نشته جګړه دا ده چې الله وایي خلق زما بندگان جوړ کې پیری مریدی کې خلق د پیر صاحب بندگان جوړېږي هغه له به سجدې کوي هغه له به ښکته پورته کېږي بس د هغه امر له به غوږ نیولی اللہ فرمائے قرآن مقصد گورا دانے خبردار وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا اے مسلمانا کلب و باندے څوک یروي چیز دائی کی مانے باندے ځان پوئی کی نو بیا با پی بل ویروي پوئی بانو ویا چی ماو تا پی ځان ندے پوئی کڑے بل یرولی شو پی اللہ فرمائی والذین یؤمنون بالآخرت یؤمنون به سوک چے آخرت منی رب العالمین منی ایمان اشتدے نو قرآن باندی بے ایمان وی کچرے یو سڑے دو ایمان دعوی کئی قرآن ایمان نشتا نو دا دعوی بے فائدے دا بدے خبر پوئے گے وہ ایمان تصدیق توئی اور تصدیق دے وی خبر علکی کی چیزان تے نہ خبر کی یو سڑے دو قرآن نزان نہ خبر کرے زمان پا قرآن ایمان دے تشی پا ہوا دی ایمان دے پا تشی دی ایمان دے تشی ہوا باندی دی تو قرآن نہ نہیں خبر تو تشی تصدیق کئے جماعت شاعت توحید و سنت دا خوار فقیران علماء چی دا بہانے جوڑی آرہ دا فلانی دستار باندی دا جلسہ کو الا پلانی قرآن ختم کرے جلسہ کو الا پلانی
سپاره ختم کړی دا جلسه کو دا بهانې ستاسو دپاره جوړوي دې دپاره یې جوړوي چې دا خلق قرآن طرف ته راشي د هر سړي تعلق قرآن سره جوړ شي هر سړی قرآن زده کي مه منه مولا مه منه پنجپیریت مه منه اشاعت چرې چې په جماعت اشاعت و توحید و سنت کې د سره فارم ډک نه کړي سره چې پنجپیری نه شي چا وی چې پنجپیریت د جنت ټیکټ دی نه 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 من خلق پنجپیریت طرف ته زور وایه پنجپیریت طرف ته من خلق د اشاعت طرف ته من خلق د څه شي طرف ته راغواړو قرآن مو من سره شریک وي دا د الله کتاب وي ستا کور کې پروت کتاب د رب کتاب ګڼې او ستا په جومات کې عالم د الله نماینده او د قرآن مولا او استاذ ګڼې نن نه بعد په دې قرآن کلکه وعده وکړه چې کورونو کې به زنانه هم درس قرآن شروع کوو نارینه به هم درس قرآن شروع کوو پورته کې لاس واخر دعوانا الحمد